دا خبرونه د غنملي بنگله خوا تاسو ته خبريږي. د کابل نیوز ګران ویدونکو سلام، راولې ته خلاص. د سیسکو یا د ټولیز امنیت سازمان غړي هیوادونه لکه روسیا، قرغستان، تاجکستان، د هیوادونو سرمشري په غیر رسمي سرمشري کې د افغانستان په اړه یو ځل بیا خپل اندېښنې ښکاره کړې دي. په دغه غونډه کې دوی ویل دي چې مونږ په دې خبرې وکړې چې که احیانا 2016 نه وروسته په افغانستان کې وضعیت خرابیږي، نو مونږ باید کم تدابیر ونیسو چې هغه زیان مونږ ته کم شي. د دې په خوا کې مونږ څه کولی شو چې په افغانستان کې د ثبات د راوستو او هلته د ثبات د ساتلو سره افغان حکومت سره مرسته وکړو. زمونږ د نن ورځې ژورلید په همدې موضوع دی. مونږ په دغې بحث کوو چې د دې اندېښنې څه دي، د دغې هیوادونو د تروریزم نه غټه اندېښنه لري، دی د امریکا د شتون نه اندېښنې زیاته ده، که دغه سیاستونه چې دلته د امریکا د خوانه پلي کېږي دغې غټه اندېښنه ده، او د دې په خوا کې دی مونږ سره څه کولی شي، افغانستان حکومت سره څه کولی شي، دی افغانستان حکومت دی سره کم ساحو کې همکاري کولی شي چې دلته امنیت او ثبات رامنځته شي، او آیا هغه طرف هغه کسان ډلې حکومتونه نړیوال چې نه غواړي افغانستان کې امنیت او ثبات راشي هغه به دغه زمینه مساوداو ته پرېږدي افغان حکومتونه عمر زمونږ نور د سیمې هیوادونه وکنه. په دغه بحث کې مونږ سره میلمانه دي ښاغلی محمد آصف بکتاش د سیاسي چارو شنونکي، ښاغلی سید حسین عالمی بلخي ولسی جرګه کې د کابل د خلکو استازی، او ښاغلی زبیر شفیقی د ویسا ورځپاڼې مسؤول مدیر. ستړي مشئ، په خیر راتلئ. بکتاش صاحب، اندېښنې څه دي د دغه هیوادونو، د روسیې نه نیولې د منځنۍ آسیا هیوادونو پورې چې یو شمېر هیوادونه دغه د ټولیز امنیت سازمان کې هم سره راټول شوي دي، تروریزم که امریکا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو تلویزیون درنو لیدونکو او درنو میلمنو ته سلام او احترام په وړاندې کولو باید ووایم چې د نږدې څلور لسیزې کېږي چې په افغانستان کې جنګ او بحران ادامه لري، او د دې بحران یو د عواملو نه هم د ګاونډیانو نفوذي سیاستونه د دې مداخلې. په افغانستان کې بحران نه تنها افغانانو صدمه لیدلې، دا ملکونو هم صدمه لیدلې، کوم حوادث په تاجکستان کې، په تیرو کې، په ازبکستان کې، قرغزستان کې، قزاقستان کې، او پخپله په روسیه کې موجود و، چچن او داغستان و ځینې نور مناطق کې. دوی دا تشویش و نگرانی لري که چیرې 2014 کال نه وروسته د بحران ابعاد په افغانستان کې توسعه پیدا کړي، نو ډېره ممکنه ده چې دا بحران سرایت وکړي منځنۍ اشیا ته او آن روسیې پورې ورسیږي. دوی د څو مواردونه تشویش لري. یو دغه مواردونه هغسې چې تاسو یاده کړله تروریزم ده. تروریزم په تېرو کې هم روسیې هم دغه ملکونه چې د جمعي امنیت سازمان غړیتوب لري دوی دا صدمه لیدلې ده. بل مخدره مواد دي، د منځنۍ اشیا د مخدره موادو د ترافیک یو ډېره عمده اساسي لاره ده، او د دې له امله نه تنها د منځنۍ اشیا ملکونه له خپله د روسیې ملک ډېر زیات صدمه لیدلې، هلته په میلیونونو تنه مخدره موادو ته محتاط شوي دي، او په طبیعي توګه دا نور دا ملکونو ته د زغم وړ نه ده. د متحده ایالاتو د نظامي اډو موجودیت، د دوی اوږدمهاله کې موجودیت، فکر کوي چې روسیه به خپل نفوذ په منځنۍ اشیا کې د لاسه ورکړي، او دا د نفوذ د لاسه ورکول زمینه کېږي چې متحده ایالاتو ناتو د دې استقامت نه هم منځنۍ اشیا کې او بالاخره د روسیې د سرحدونو پورې نفوذ وکړي. روسیه ځان په نو هم زړه کېږي هم ساړه کېږي، دا دواړه دي. اوس مشکل بله سر، د دې مشکل دا ده چې که چیرې
دوی د امریکا د حضور سره د ناتو د حضور سره مخالفت وکړي، ناتو و امریکا افغانستان یوازې پریږدي، افغانستان یو پلبیا کېدلی شي، د تورستانو په ځاله، د تورستانو په مرکز، د تورستانو په اډې بدله شي، چې دا د منځنۍ اشیا او د روسیې د امنیت دپاره جدي خطر ده. او د دوی بودن هم دا سوال ولې دونه جدي مطرح دی؟ په داسې حال کې چې ویل کېږي امریکا افغانستان کې پوځي اډې غواړي، امریکا وایي چې زه نه ځم تر 2030 پورې هم دلته یم، ناټو هېوادونه هم وایي چې موږ نه ځو دلته یو. یعنی ډېر اثر خو دغسې ښکاري چې دغه د تګ او د دوی د خروج مسله چې ده دا په مطلق شکل نه ده، یعنې داسې نه ده چې افغانستان دوی پرېږدي او ټول وځي. نو ولې بیا دا ایره په دغسې شکل جدي ده؟ که ایره د دین لري چې د امریکایانو دغه شکل موجودیت په خپله بی ثباتی او د جنگ عمل دلته ګرځي او د خپل غوړی چې بی تروریزم او جګړې ته پراختیا ورکړي په دغه سیمه کې، د روسیې د پاره روسیې ځان په معاصره کې ویني، د غربي اروپا د طریق هغه خاطر مونږ وینو، ترکیه د غوی همکاري د ناتو د سازمان سره، گرجستان کې د ناتو او بلخره د متحده ایالاتو نفوذ، د خلیج په اطراف کې غلطه تاسو د ملکونو کې چې امریکایي قوتونه وجود لري، په خپله په خلیج کې، په افغانستان کې، هلته په جنوبي کوریا کې، په جاپان کې، او یعنی په مجموع کې داسې دا نقشې ته که وکتل سي، روسیه ویني چې د هرې ورځې په تېرېدلو سره د متحده ایالاتو د قوتونو، د ناتو د قوتونو، د روسیې په شاوخوا راټولېدل، روسیه دا ځان د ځان دپاره یو خطر ګڼي. او دا یو د فاکتورونو نه ده چې روسان د تشویش احساسوي، چې که چیرې په اوږد مهاله کې امریکایي قوتونه نه تنها د هند په بحیره کې او په خلیج کې، بلکې په افغانستان کې حضور ولري، دا کېدلی سي. اساس ما مخکې هغه ته اشاره وکړله، دوی به خپل نفوذ په منځنۍ اشیا کې د لاسه ورکړي، او په نتیجه کې به سوال هم داده د یوویشتم قرن کې اساسي سوال دا ده چې دغه د انرژي اساسي منابع چې د خلیج په اطراف کې، د افریقې په شمال کې، په منځنۍ اشیا کې، د قفقاز په منطقه کې وجود لري، په دا منابعو باندې څوک سلطه پیدا کوي؟ او ګریټ ګیم څه ورته وایي، لوبه، ستره لوبه یا غټه لوبه څه بولي، دغه لوبه کې برنده مو هغه څوک ده په دغه منابعو باندې سلطه ولري. جنگ په همدې منابعو باندې روان ده، کشمکش جنجالونه په نړۍ کې په همدې منابعو باندې روان دي، او دواړه حالتونه ګواښ دی. دواړه د تروریزم که امریکا مطلق نه سي، د امریکا نبود او د ناتو نبود هم دوی دغه ګواښ د تروریزم ګواښ دی، دشتونو ګواښ دی، دشتونو ګواښ دی. نو که داسې ده بیا نو د حل لاره څه ده؟ په دغه ویروس ته بحث وکړو. بلخی صاحب، تهدیدی که یا مثلا تشویشی که اظهار میکنن چقدر جدی است؟ در حالی که من قبلا با دکتر صاحب گفتم گپ از مراکز نظامی امریکا، از ماندن امریکا و حتی حالی که شورای ناتو هم میگن که ما نمیبریم، وقتی که این بحث مطرح است، چرا این مثلا نقص مطرح میشه که خروج نیروهای خارجی از افغانستان و حالتی که بعد از او واقع میشه؟ این ترس و ترس رفتن افغانستان به یک وضعیتی که یا تشویش دارن چقدر محتمل است؟ البته خب منظورت میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام و احترام به بیننده های عزیز و همکارای حاضر در این میز و تشکر از شما. البته من تحلیل و برداشتی که دارم این است که روسیه و کشورهای مشترک المنافع یا کشورهایی که عضو سازمان امنیت جمعی هستند که در مجموع کشورهای آسیای میانه را در بر میگیره، و دو روز قبل 3-4 تا کشورها با هم دیگه یک مجلس داشتن، اینا یک تهدید واقعی را احساس میکنن که به طرف ناامنی در حال حرکت کردن هستند، چی آمریکایی ها و قوتهای ناتو از افغانستان بروند یا نروند. در دو حالت اینا تهدید رو احساس میکنن، به خاطر که اونا به این نتیجه رسیدن که سیاست آمریکا دوام بحران در منطقه و گسترش این بحران به سمت کشورهای آسیای میانه و پیش بردن به طرف روسیه است. این سیاست اساسی است که غربی ها اتخاذ کردن
برای مسلط ساختن کامل غرب بر سیاست جهان و در رأس همه اینا آمریکا، یا به تعبیر دیگه هم دکترین نظم نوین جهانی را که میخوان تطبیق بکنن، اینا را از طریق گام‌های عملی است که برداشتن، گام‌های عملی است که در این مسیر برمی‌دارن. اینا باید کشورهایی را که میخواه تسلط کامل در اونجا پیدا بکنن، یک بار باید به بحران بکشانن و از طریق به بحران کشاندن اونها، اینها را نیازمند خودشان بسازن و با سهمگیری در حل بحران به او کشورهای تو بفهمونن که یعنی کسی که برای شما مسئولیت و امنیت اعطا کرده ما هستیم. بنابراین حاکمیت نظم نوین جهانی رو اگر شما بپذیرید، در دنیا صلح و ثبات و امنیت به وجود میاد. این سیاست اساسی است که فعلا ایمان صلح و ثبات و امنیت فقط در شرط تطبیق نظم نوین جهانی، اطاعت و قدرت حاکمی که از طرف غربی ها باید پذیرفته شود و هرچی اونا میگه در دنیا باید او حاکم باشه. اینا در این مسیر حرکت میکنن. حالا ما کار به این نداریم که اینا چقدر حق است چقدر باطل است، به این خاصی خودشان میرسن یا نمیرسن، اونا بحثای خودش دارن. بله. منتها خب چیزی رو که اینا برای خودشان ترسیم کرده همیست و روسیه و کشورهای آسیای میانه هم به این نتیجه رسیدن که اگر آمریکا و کشورهای عضو پیمان ناتو از اینجا برن، هم از طریق بحران سازی در منطقه اونا میخواهند کشورهای آسیای میانه را ناامن بسازن. اگر اونا از افغانستان نروند و پیمان امنیتی افغانستان با اونا امضا شوه که امضا میشه، باور من است که امضا نمیمانه و اینا که در افغانستان بمانن، هم سیاستی دوام بحران در منطقه را دارن. درست. در هر دو صورت منتها اونا فعلا با توجه به وضعیت حاکمی که است، با یک نوع روابطی که وجود داره، این سیاست به صورت شفاف مطرح نمی کنن. امی برداشتشانه و این ترس و حراسشانه که یک ترس و حراس واقعی است، این به صورت شفاف مطرح نمی کنن. میان در این خالی مطرح می کنن که اگر نیروهای ناتو از اینجا رفت چی میشه؟ که بفرموده شما در حال که اینا رفتنی نیستن، یک کشورهای عضو ناتو گفتن ما در اینجا میمانیم، آمریکا میگه ما میمانیم و تلاش میکنن که پیمان امنیتی رو باید امضا بکنن. بنابراین اونا برداشتشون نیست که در هر صورت به طرف بله، ما در حالی که با آمریکا یک پیمان استراتژیک، یک توافقنامه استراتژیک امضا کردیم و پیمان امنیتی هم جزش است، لازمی ای که بحران برای به طرف آسیای میانه، افغانستان باید به یک وزیرستان تبدیل شوه. افغانستان به یک وزیرستان تبدیل شده نیست. خب ضرورتی من فکر میکنم زیاد نداره که افغانستان به یک وزیرستان تبدیل شوه و شاید ظرفیتش هم نداشته باشه، به خاطر که تبدیل شدن افغانستان به وزیرستان مستلزم است که در افغانستان اول قدرت حاکمی وجود نداشته باشه، حاکمیتی وجود نداشته باشه که اینا در سازمان ملل متحد پاسخگو باشن، شبیه وزیرستان یک حالت به وجود بیایه. که البته بعضی قرائن و شواهد دیده میشه، حالا امکان داره افغانستان هم به او سمت ببرن که ما به این باور نیستم و این قسم نخواهد شد. ولی حداقل مناطق و... یعنی نامنسازی شمال جز این پروگرام است؟ ما باورم است که بی ارتباطی به این مسئله نیست و اونا ناامنی در کشورهای آسیای میانه را امکان داره از دو تا مرکز اونا مدیریت و کنترل بکنه یا تقویت و پشتیبانی بکنه، از طریق پاکستان و مرزهای شمالی پاکستان که فعلا اونا در همین وقتا تلاش دارن مثلا در بدخشان کارهایی را میخواین انجام بدن، از طریق نورستان، بدخشان و سر ولسوالی وردوج اونا فعلا به صورت بسیار جدی و اساسی کار میکنن و قسمت های پنشیر هم که اون دیروز امروز صبح حملاتی که در پنشیر انجام گرفتن بی ارتباط به این مسئله نیست که قسمت های پنشیر رو هم اونا باید ارتفاعات شد برای خودشان داشته باشن تا مسیر عبور و مرور خودشان رو بقایه بکنن، امن باشن مسیرشان. بالاخره خب اونا از اون طریق میخواه. خب یعنی تمام این سیاست هایی است که بحران سازی که در اون ساحه هست، از اون مسیر باید اتصال به این مرکز اصلی پشتیبانی تروریسم پیدا بکنه. اما در رابطه با اینکه تلاش بکنن افغانستان رو هم یک اینچنین وضعیتی براش با وجود بیاره، شاید یک ایتو فرضی پیش اونا بوده باشه
ولی باور ما است که در افغانستان این ظرفیت و استعداد را اونا نمیتونن به وجود بیارن. مردم افغانستان نیتو یک چیزی را نمیخواه، نو دولت افغانستان نیتو یک حالت را نمیخواه. باور ما است که اگر اونا کوشش بکنن که افغانستان به این تو یک حالت مواجه بسازه یا به این سمت بکشانه، با مقاومت و مخالفت جمعی مردم مواجه خواهند شد. یعنی مردم افغانستان به صورت عمومی درست در برابر اگر درست ولی بله بله، به شرطی که این شعور همگانی شوه که پلان کیز، یعنی به خاطر از اینکه میتونن بازی های استخباراتی جنگ طوری تنظیم کنن که این کار خود افغان ها بین خود من خدمت نر شوه که به شعور جمعی و آگاهی سیاسی مردم افغانستان خودم شخصا بسیار باورمند هستم. یعنی در مقاطع بسیار حساسی اعلان نشده مردم افغانستان به سمت حرکت کردن که دقیق ترین تحلیل ها شاید نمیتونست اون مسئله انتخاب بکنن. ولی مردم خودشان در حوادث 4 دهه اخیر اگر ما بیاییم این را در نظر بگیریم، این نشان میده که هوش جمعی مردم افغانستان بسیار بالاست و ما بیخی خوشبین هستم در این مسئله و باور دارم به صورت 100% که هر طرحی و پلانی در این رابطه خونسا میشه، مردم افغانستان نمیگذاره که کشورشان و سرزمینشان یک حالتی را دوباره پیدا بکنه که در اونجا بالاخره خب یک حالت شبیه وزیرستان، یعنی حالت بی حکومتی به وجود بیاد. و چند سال تجربه، تقریبا حدود 4-5 سال مردم افغانستان یک بی حکومتی کامل تجربه کردن بعد از سقوط دولت دکتر نجیب الله تا آمدن طالبان که کابل گرفت. شما ببین علارغم که مردم افغانستان از نحوه و شیوه حکومت طالبان و روی طالبان راضی نبودن، ولی حاکمیت طالبان را بر یک وضعیت بی حکومتی ترجیح می دادن. که این به نظر من به مو بیانگر یا هوش جمعی مردم افغانستان است و مو سیاست، یکی از سیاست های دقیق را که مردم افغانستان انتخاب کردن می بود. علارغم نارضایتی از پالیسی طالبان، ولی اونمو امنیت را به نفع مملکت و به نفع خودشان می دانستن. خب ما در مناطق تحت تسلط طالبان یک نوع امنیت عمومی را شاهد بودیم، به گونه‌ای که بالاخره خب مردم هم تمام به حمایت و همکاری مردم نمیشود. بنابراین من باورم ایست که مردم افغانستان به هیچ کشوری، به هیچ قدرت خارجی، ولو اینا به صورت ظاهر مردم های بالاخره بی سواد جلوه بکنن یا تحلیل های ضعیف از اینا بعضی ها، ولی نمیتونن چون این بازی کنن. باورم ایست که یک تحلیل دقیق را مردم به صورت جمعی داره. در انتخابات ها ما شاهدی بودیم، در بالاخره وقتی که افغانستان اشغال نظامی شد از طرف اتحاد جماهیر شوروی، ما شاهد این مسئله بودیم. همه تحلیل‌ها بر این بود که مقاومت در برابر قدرت اردوی اتحاد جماهیر شوروی یک کار عبث و بیهوده است. و رهبران جهادی هم مال هر ادعایی که دارن اون زمان در صحنه نبودن. بله. و این تحلیل و هوش جمعی مردم افغانستان بود که ایستاد شدن، گفتن ما در این حادثه پیروز میشیم. آمدن اینمی قدرت‌های غربی در شرایط موجود، شما ببینید بدیل طالبان را وقتی اینا آوردن مطرح کردن، با یک تصمیم درست مردم افغانستان و تشخیصی که اینا داشتن با توجه به اونمو خرد جمعی مردم، مورد حمایت عموم مردم واقع شد. و اینا در سالهای اول بالاخره خب موافقت هایی که داشت، هنوز موافقت هایی که اینا داره از همین ناحیه است. ولی من باورم نیست، من باورم نیست که اگر در یک این چنین حالتی بخواین افغانستان قرار بدن، با مخالفت جمعی مردم مواجه خواهند. تشکر شفیق صاحب. تاسو وس دغه رقم پیخی چکی لکه وس راپور بازی راپور نه سوی پنشیر کې دغه نن چې کومه خطر شو او کوم کسان چې په دې پیخی کې وو دا وو شو خپل منځ کې وی روسی ویل نو ښکاره خبره ده چې د منځنۍ آسیا یا چې چین یا د دغه ځی خلک بو چې خپل منځ کې به روسی ویل شمال خواته د بی امنیتی لیگل مختلف پیخی څومره د مخ کې ویزا ورسپانه یو مسله افشا کړل چې د طالبانو یو قماندان د شکست په حالت کې وو، امریکایي تیاری راغله هغه د فاریاب نه غرمال ته ورسو. د سې په نورستان کې په کونړ کې غوړز یو کانتینر ونیول شو چې نورستان ته وصله وړل. دغه پیخو زیاتره لکه څنګه چې بلخی سي ورته ویلې بل اخر خلک پدې پوي چې امریکا دلته څلو بکې څه فکر کوي څه تاثیر لري زموږ د خلکو په ذهن جوړ، یعنی برخورد کې د امریکا سره او د اوسنی وضعیت سره.
بسم الله الرحمن الرحیم درنو ملمنو تا تاسو تا ټولو تخنیکی همکارانو تا د کابل نیوز درنو لیدونکو تا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زه د جناب بلخی صاحب او د ډاکټر صاحب د خبرو سره په توافق دوی ډېرې ښې خبرې وې په د دوی د خبرو په تایید. اول خو په افغانستان کې په دې کې هېڅ شک نشته چې بلخی صاحب ډېرو ښو ټکیو ته اشاره وکړه. په مجموع کې چې کله د ولس پوه شوی چې توطیه ده یا خارجي تجاوز ده یا د خارجیانو لخوانه نوې طرحې دي، د هغو په مقابل کې دوی ټول ملت بیا راپاڅېدلی او متحد شوی دی. خو ځینې مسایل داسې دي، وخت وخت هم تفاوتونه دي. او په دې اول مثلا موږ باید دغه یو شی ومنو چې نړیوالې ټولنې دلته چې حضور لري په افغانستان کې، اول دغه کومې اندېښنې چې د منځنۍ اسیا هېوادونه یې لري د افغانستان د امنیت په باب، د اندېښنې خیالي نه دي. ځینې داسې تصور کوي چې دا خیالي دي او دا غلطې دي. زه وایم خیالي نه دي، دا اندېښنې واقعي دي، څه اثر یې شته. دوهم دا چې په افغانستان کې د نړیوالې ټولنې عملکار ده او کړه وړه، هغه هم ځینې داسې شیان چې افشا شوي دي هغه داسې ښایي چې دوی په خپله دوه شیان غواړي. یا دا چې لکه بلخي صاحب چې ورته اشاره وکړه چې یا به څه چې موږ وایو هغه به منئ، بیا به تاسو ته امن راځي. یعنې امن که غواړئ مثلا د موږ ته سیوري لاندې باید وي، د موږ ته د موږ امن وي، د موږ د خوا فرمایشي امن وي، هغه به لرئ. او که د هغو په مخ د مطلق اطاعت امن به وي، که د خپلې هغه خبره کوئ، د خپل ملي حاکمیت خبره کوئ، د ملي ارادې خبره کوئ، په هغه کې بیا د مشکل سره مخامخ وئ. زه داسې فکر کوم چې ځینې داسې برالان نښې نښانې چې په دې وروستیو وختونو کې ښکاري، د نړیوالې ټولنې اراده دا ده چې افغانستان که د 2014 نه وروسته دوی پرېږدي ووځي یا په کم تعداد پاتې کېږي، په افغانستان کې باید بحران وي، جنگ وي، لانجې وي. د هغو څو شیان دي. ډېر مخکې تقریبا درې کاله وړاندې د امریکا د ولسمشر مرستیال اول چې باراک اوباما په د اول ځل کامیاب شوی و طرحه وه د افغانستان لپاره، دوې طرحې وې. یو دا چې په کمو ځایو کې پوځونه په لږو مصارفو د تروریزم سره مقابله، او نور د حکومت ډېر ملاتړ ونه کړي، حکومت پوه شه، خپل کار یې پوه شه. دوهمه طرحه یې دا وه چې نه، ډېر پوځونه وړو، هلته امنیت راولو، مثالي ډیموکراسي به وي، حکومت به وي، نظام به وي. او دا اول هغه د ډېرو پوځونو چې دلته راغلل جنګونو ته یې زور ورکړو. متاسفانه اوس یې دا وروسته زه بښنه غواړم، دا خبره بیا بخیرا نه هغه کوي. جو بایډن درې کاله مخکې دا خبره وکوئ چې موږ د طالبانو سره جنګ نه لرو. ویوی چې د امنیت د افغانستان داخلي امنیت او داخلي حکومتداري او دا شیان دا په دوی پورې اړه لري. موږ په افغانستان کې د جفرسن ډیموکراسي نشو راوستی، نشو حاکمولی. د دوو خبرو معنا دا ده چې دوی هغه تعهدونه چې په اول کې په افغانستان کې د نظام په رابطه درلودل دغې نه شفقي صاحب، ما بل مسله غوښتل مطرح کړم. یو خو د دغه رقم فرضاً په مختلفو ځایونو کې بیا امنیتیو ته لمن وهل، په بدخشان کې بیا امنیتي مرکز جوړول، په بلد کې جوړول، یو دا خبره ده. او یو د دنه هم یو ګام اخوا ته خدا نه خسته د ټول افغانستان په سطح د وضعیت د خرابولو. مثلا یو وخت کې امریکا طالبانو ته وړاندیز کړی و او بیا حزب اسلامي ته وړاندیز کړی و چې یو څو ولایتونه موږ ازلي تاسو ته درکوو. نو که فرضاً دغسې طرحو باندې کار وشي، په دغسې ترتیب باندې چې یو څو ولایتونه یو خواته ورکړي او دغه رقم، فکر نه کوئ چې دا کار که د سولې په نوم کېږي او که پر نوم باندې کېږي دا به خدا نه خسته افغانستان؟ زه هم دغو ته راځم. درې کاله مخکې دا نارو رباکر خپل حکومت ته طرحه د افغانستان په رابطه دا وړاندې کړه چې افغانستان موږ ولې داسې چا باندې مصرف وکړو چې هغه د موږ دښمن دی، ولې افغانستان د امریکا حکومت یو چا سره چې د موږ طبیعي متحدین دي. دوی هدف هغه کسان وو چې وضع کړي هم دي چې طالبان په 2001 کال د طالبانو د راپرځولو په کې ورسره شریک وو. هغه طبیعي متحدین ولې دوی قوي نه کړي؟ مرکزي حکومت سره دوی څه کار لري؟
ویلی چې طبیعي متحدین باید وساتو، محلي ځواکمن قوتونه وساتو، مرکزی حکومت پرېږدی، د غوث حکومت ضرور نه دی، ډېر براله بیا یې د قوم نوم اخیستی، بیا وروسته خبره په دې مخې په اساس کله چې اول تماسونه نیول شوي په سپین بولدک کې د طالبانو د استازي او د امریکا د استازیو ترمنځ چې مستقیمې خبرې شوې په هغو کې هغه دا وه چې یولس ولایتونه طالبانو ته تسلیموي او د افغانستان جنوب به طالبان وي او شمال کې به د پخوانی متحد جبهه یا مقصد هغه متحد خلق وي چې دوی امریکا ځانو ته نږدې بولي، د خپلو متحدینو په نامه یادوي. بیا یې ویلي چې هلته به وي، په کابل کې به یوه طرحه وه چې په کابل کې به یو داسې زموږ وخت متاسفانه خلاص دی، وروسته به په دې خبره وکړو. هغه څه چې بلخي صاحب فیصله زموږ جمعي هوش او عقل یاد کړ، هغه به آیا وکولی شي چې د دغه رقم توتیع ومانی شي؟ دغه توانایي به وي که نه؟ څنګه کولی شو چې موږ د دې مخه ونیسو؟ خو د هغه په خوا کې په دې بحث کوو چې دغه هیوادونه روسیه او دا هیوادونه په دې لوبه کې چې دوی ته مستقیم خطر دی، موږ سره څه مرسته کولی شي؟ یوه لنډه